السلام علیکم دوستانو څنګه ښه جوړې ټیک ټاک نن زتا ستا د خپل یو سو خبرې کومه دا اخلاص تاسو سره شیر کومه چونکی د دې د پاره دی چې د مور او پلار د قدر او د مور او پلار د کمی چې هغه تاسو ته په چاته چا سره مور او پلار یې نو هغې سره قدر دی چې تا چې سره مور او پلار دی هغې سره قدر یې نو لحاظه څه خپله په بچپن کې زما پلار او بادشي و باقي زما سره مور وه ما د مور خپل په دې خپله غریبۍ کې ښه خدمت کړی دی نو لحاظه زما تاسو ته دا درخواست دی چې مهرباني وکړئ چې د چا مور او پلار دی هغه دې الله پاک وبخښي چې د چا مور او پلار یې نو ښه قدر عزت یې کوي دې ته یې ګورئ مه چې پیسې شتي یا نشته او خپل هم انسان چې واده وکړي د هغه نه خپل اولاد هم پیدا شي لکه څومکې چې زما خپل اولاد هم دی نو ماته پته لګي ته صرف دا زما خپل بچو ته هم یو خواست یو درخواست چې د مور او پلار قدر کوي نو په دې دنیا به هم کامیاب یې په هغه دنیا به هم کامیاب یې نو زما تاسو ته دا یو خیري میسج درته صرف دا کوم چې مهرباني وکړئ د مور او پلار ډېر خدمت کوي او خپل پنځه وخته لمونځ کوي چې کله د مور او پلار نه وي نو احساس په تاسو راله درشي چې څنګه ما له احساس راغ چې کله یو واده شم نو ما تر ډېر زیات د هغې احساس راشي خفه شم وجاړم ځان نه خو افسوس چې مرګ حق دی دا د لویو د ټولو دپاره دی خو زما وروریانو دوستانو ته د خواست چې مهرباني کوي د دې خپل مور او پلار ډېر خدمت کوي ډېر قدر یې کوي که د سره پیسې دي او که نه خو د دې ډېر قدر عزت کوي د دې سره کینې پاسې لږ سات کینې نو زه تاسو ملا بدره ډېر خوشاله چې مور او پلار نه بخښي نو الله هم نه بخښي.